ومن الجن من يعمل بين يديه بعضی بھی اللہ نے ایک بندہ زمان استاد محترم مولانا عبدالسلام رحمۃ اللہ تعالی علیہ اخو جردائے جانا وچی زمان درس کی پیریان استا ہماری مید دا چی اشتر کرے و داغت اخلی نباز الفاظ دا سو بطن صداقی نو ہماری مید چی و داغت درس کی پیریان استا البتہ داوے منگتویل چی مانا ایک گڑے پڑے گڑے اب یا با گڑے داغت میز پر دو انہیں پڑے گڑے کور و تاجر پٹے ان کے اور درس تو وکینا سن میز کے دو دا حرکتوں نے باغا سر رکوش دا راضی کرے کرے نیکان سنم تو میری جماعت کے وہ ابراہیم چاہتا دوسرا مرشد درشتا صفائی و بابا و باجوڑ چاہتا کہ یادی چاہتا یادی کہ باجوڑ استا اگر مولانا شہبری تانوی رحم اللہ مرید اور آگا سڑی و ماں وانستر مادو ماتا بویل چتا کہ مولانا تانوی کے فرق نہیں ډېر بچپنه کې ومله هغه ټایم راغله دا خبرې به کولې ما هغه ما ته باندې سوزونه خوري د مولانا اشرف علي عملیات ما ته اوس ورته عملي هغه سوزونه هغه ما ته ډېر شی پیریانو ملاقات هم کړو ډېر کامل بزرګ و خدا دې غریب دماغي طور بیا کمزور شو جماعت کې شپه نه شو کوله ټول ورځ جماعت کې شپه او جماعت نه بارو شاړو تاړو کې وپاتې کېدو سار بانگ لو بیا جماعت پر آگلو اڑے خسلے واللہ دے خسلے تو مولانا تانی واقع دیر عجیب عجیب واقعات بیان ہو بار کے سیریان دپاڑا تو وظیفہ نیچے نے ماسے واد دینا جو سڑے کفر گئی جو سڑے سحر گئی تو شیطان داغنا خوشحالی شی و داغا اتباع شروع تو قرآن و حدیث کے تشے نیچے دا درو ہوئی سرد میریان ناموں گے غلط تابع کلو آغسو کی عملو بین یدے ہے چداغمت کے بیکار کو بے اذن ربی ہی بے اذن ربی ہی مانے رہے منتدا گولا بے اذن ربی ہی لا بے سحر ربی ہی لا بے سحر